توبه څه ته وایي؟ توبه بیرته راګرځېدو او رجوع کولو ته وایي. توبه د زړه هغه ویرې ته ویل کېږي چې انسان د خدای لور ته ورګرځوي. توبه له پوهې او پوهېدنې سره پیل کېږي، یعنی کله چې یو انسان په خپله خطا او ګناه باندې پوه شي، د خدای مقام او منزلت هم ورته معلوم وي، نو له همدې امله یې په زړه کې ویره پیدا شي او همدغه ویره یې اړ باسي چې ژر تر ژره خدای ته رجوع وکړي او په خپله ګناه پښیماني وشي. الله جل جلاله د کوم خلکو توبې قبلوي؟ الله جل جلاله د هغو خلکو توبې قبلوي چې د خپلو ناوړه عملونو په وجه له خدای جل جلاله نه وویریږي، پښیماني څرګنده کړي، له ټولو ګناهونو څخه مخ واړوي او خدای ته د زړه له تله رجوع وکړي او ووایي: ای زما ربه، زه په خپلو ټولو حواسو توبه کاږم او تا ته مې رجوع کړې ده. نو هغه ګناه چې له 100 کلونو راهیسې مې ترسره کړې ده، نن ستا په خاطر ترې توبه کاږم. ای زما ربه، خاص ستا د مینې او محبت په خاطر ترې توبه کاږم او خاص ستا د اطاعت په نیت ترې توبه کاږم. ته یې راته په خپلې لویولۍ سره بښنه وکړه. توبه همدغې ته وایي چې ګناهونه پرېږدې او د بښنې لپاره یې د ټولو عالمیانو رب ته رجوع وکړې. ځینې کسان داسې فکر کوي چې توبه یوازې د هغو کسانو لپاره ده چې کبیره ګناوې یې کړې وي. هغوی په دې نظر دي چې یوازې کبیره ګناه توبې ته اړتیا لري او پر صغیره ګناهونو کې د ککړېدو پر وخت وایي: زه نو ولې توبه وکړم، ما خو کومه کبیره ګناه نه ده کړې، هر وخت چې مې کبیره ګناه وکړه بیا باید توبه وباسم. ځینې نور خلک په ځانګړې توګه ښځې بیا په دې فکر کې دي چې موږ ولې باید توبه وباسو، موږ خو په خپل ټول عمر کې حرام کار نه دی کړی. نو له همدې امله هغوی داسې فکر کوي چې دغه د توبې په اړه خبرې اصلا د هغوی لپاره نه دي. هغوی وایي دا خبرې په موږ پورې اړه نه لري، دا خبرې یوازې د هغو کسانو لپاره دي چې کبیره ګناوې کوي. دغه راز د الله جل جلاله یو شمېر ډېر مطیع او عبادت کوونکي بندګان چې کلونه یې د خدای عبادت کړی او خدای ته یې سر په سجده ایښی، هغوی هم کله ناکله داسې فکر کوي چې توبه په هغوی پورې هیڅ ارتباط نه لري. دغه کسان هم توبه یوازې د هغو کسانو لپاره بولي چې لا یې توبه ایستلې نه وي او الله جل جلاله ته تسلیم شوي نه وي. خو نه، داسې نه ده. دغه شان فکر د ټولو لپاره ناسم دی، ځکه توبه د هر مزل یو پړاو دی. یعنی توبه د ایمان په هره درجه کې شته. شاید یو تن به ډېر متقی او ډېر پرهیزګاره وي، خو داسې هیڅ کله هم نشي کېدای چې هغوی دې ځانونه له توبې خلاص وبولي. په دې معنا چې توبه د هر چا لپاره ده. د کبیره ګناه یا هم صغیره ګناه ترسره کوونکي دواړه توبې ته اړتیا لري او هغه کسان چې توبه یې ایستلې وي، هغوی هم پر خپلې توبې بیا کتنې ته اړتیا لري او باید توبه وکړي. لنډه دا چې موږ ټول توبې ته اړتیا لرو، ځکه چې د اسلام یو فرض دا هم دی چې تل په وار شپه او ورځ باید خپل خدای ته رجوع وکړو. دا خبره سمه نه ده چې په ټول عمر کې یو ځل توبه کافي ده، بلکې ټول عمر هره شپه او ورځ باید په وار توبه وکړو. خو توبه د څه لپاره؟ کله چې وجدانا د توبې احساس درته پیدا شي، باید همدغه ځای نه یې پیل کړئ. له خپل خدای سره خپله رابطه وګورئ. ځان ته دا خبره معلومه کړئ چې د خدای په حق کې مو څومره غفلت کړی دی. همدلته به د دې پوښتنې ځواب ترلاسه کړئ چې د څه لپاره باید توبه وکړئ. په همدې حالت کې باید په ځان زړه وسوځوئ، نو خپله به د خپل وجدان غږ واورئ چې درته وایي: زه باید توبه وکړم، زه له زړه غواړم چې توبه وکړم. لومړی تاسو له خپلو ځانونو سره فکر وکړئ چې تر دې وړاندې مو څه کړي دي، وروسته بیا زه هم درته وایم چې باید څه وکړئ. زه تاسو په دې خبره پوهول غواړم چې کله یو څوک درته ووایي توبه وباسئ، تاسو باید په دې پوه شئ چې د څه په خاطر باید توبه وباسئ. عزیزانو، موږ باید د کبیره ګناهونو په وجه توبه وباسو. شاید یو څوک په تعجب سره ووایي چې زه د کبیره ګناه په وجه توبه وباسم، او دا هیڅ امکان نه لري چې زه د کبیره ګناه وکړم. خو نه عزیزانو، خبره داسې نه ده. هیڅ څوک باید ځان ته غره نشي. له هر چا نه کبیره ګناوې کېږي چې باید پرې توبه وکړي. زه یې بېلګې درته ښیم. آیا د لمانځه ځنډول کبیره ګناه نه ده؟ د څو لمونځونو جمع کول کبیره ګناه نه ده؟ کله چې یو څوک د ماسپښین لمونځ په مازدیګر، د مازدیګر لمونځ په ماښام او د ماښام لمونځ په ماخوستن کې کوي، او یا د سهار لمونځ د لمر ختو وروسته کوي، دا کبیره ګناوې نه دي؟ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دغه حدیث په پام کې نیولو سره دا ټول کبیره ګناوې دي. من جمع بین الصلاتین من غیر عذر فقد آتی باب من ابواب الكبائر. ژباړه: څوک چې له کوم عذر پرته دوه لمونځ سره یو ځای کړي، هغوی د کبیره ګناه تر یوې دروازې پورې ورسېدلی دي. رواه الترمذي او حاکم له ابن عباس رضی الله عنهما څخه. همدا راز په لفظ سره وایي:
من جمع بین الصلاتین من غیر عذر. ژباړه څوک چې دوه لمونځونه له عذر پرته سره یو ځای کړي. په پورتني حدیث شریف کې له عذر څخه مقصد څه دی؟ که یو څوک له ویده کېدو وړاندې په دې نیت د خپل ساعت زنګ برابر کړي چې د لمانځه لپاره به بیرته راپاڅېږي، خو داسې ویده شي چې د ساعت په زنګ راویښ نه شي، نو دا یو عذر شو او د بښنې هیله یې کېدی شي. خو کله یو چا نه له 100 کلونو راهیسې د سهار لمونځ قضا کېږي او یا د راویښېدلو لپاره د ساعت زنګ نه برابروي، یا خپل ملګري ته نه وایي چې ما د لمانځه لپاره راویښ کړم، او یا دا چې ناوخته ویده کېږي او بیا د سهار لمانځه لپاره نشي ویښېدلی، دا بیا یو هم په عذر کې نشي حسابېدلی. په دې توګه له موږ نه کبیره ګناوې کېږي. آیا تاسو په دې پوهېږئ چې کبیره ګناه څه ته وایي؟ د لمونځونو ځنډول او یو ځای کول خپل کبیره ګناوې دي. آیا تاسو څه فکر کوئ چې د لمانځه ځنډول به کبیره ګناه وي او که نه؟ الله جل جلاله یې په اړه فرمایي: فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. ژباړه: بیا تباهي ده د هغو لمونځ کوونکو لپاره چې له خپل لمانځه څخه په غفلت کې ولیدلي. سورة الماعون آیه نمبر 4-5. افسوس د هغه چا په اړه چې په خپلو لمونځونو کې غفلت کوي. ابن عباس فرمایي: څوک چې په خپلو لمونځونو کې غفلت کوي او بې باکي کوي، دا هغه کسان دي چې خپل لمونځونه ځنډوي. تفسیر الطبري. دلته له بې باکه او غافل انسان څخه مطلب هغه کسان نه دي چې په پوهنتونونو کې لمونځونه نه کوي، بلکې مقصد یې هغه ښه ځوانان دي چې د ماسپښین لمونځ د مازدیګر تر بریدو او د مازدیګر لمونځ د ماښام تر بریدو او د ماښام لمونځ د ماخوستن تر بریدو یوازې څو دقیقې وړاندې کوي، یعنې خپل ټول لمونځونه ځنډوي او په داسې وخت کې یې ترسره کوي چې څو دقیقې وروسته پرې د بل لمانځه وخت را رسیږي. آیا تاسو پوهیږئ هغه خلک چې دغه شان لمونځونه کوي الله جل جلاله څنګه ورسره ژمنه کړې ده؟ الله جل جلاله هغوی ته په ویل سره وعده ورکړې ده. خو ویل څه ته وایي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په اړه فرمایي: ویل د دوزخ یوه کنده ده، کله چې یو کافر پکې وغورځول شي نو څو چې تر پایه پورې رسي 40 کاله به پرې تیر وي. رواه احمد او ترمذي. ابن عباس رضی الله عنه د ویل په اړه وایي: ویل د اور یو شوی غر دی، هر ځل چې فاجر د هغو سر ته خیژي نو بیرته به راشویږي او اور ته به لویږي. له مالک بن دینار څخه راغلی چې وایي: ویل په دوزخ کې یوه کنده ده چې هر ډول عذابونه پکې شته. په هر صورت دغه ویل د الله جل جلاله هماغه ژمنه ده چې د لمانځه ځنډونکو سره یې کړې ده. عزیزانو، شاید اوس به درته څرګنده شوې وي چې موږ ولې باید توبه وباسو. هو، موږ ځکه باید توبه وباسو چې کبیره ګناوې ترسره کوو. یوازې دا نه، بلکې داسې ډیر نور کارونه هم شته چې کبیره ګناوې بلل کېږي. د بېلګې په توګه، آیا مور او پلار ته د سپکو او سپورو ویل کبیره ګناه نه ده؟ آیا تاسو ته په دې اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا معلومه ده چې مور او پلار ته یې د سپکو او سپورو په اړه څه ویلي؟ هغه صلی الله علیه وسلم فرمایي: دا تر ټولو ستره کبیره ګناه ده چې یو څوک خپل مور او پلار لعنت کړي. یو چا وپوښتل: ای د الله رسوله، په مور او پلار باندې لعنت څنګه وي؟ وی فرمایل: همدا چې یو څوک د بل چا مور او پلار وشکنځي او هغه هم د ده مور او پلار وشکنځي. رواه بخاري او مسلم له عبدالله بن عمرو رضی الله عنه څخه. هر څوک چې دغسې کار کوي هغوی باید پوه شي چې دا کبیره ګناه ده چې د الله جل جلاله د قهر او غضب لامل کېږي. اوس پوه شئ چې ولې باید توبه وکړو. موږ د لمونځونو د ځنډولو، د جمعې لمانځه د نه کولو، کلونه د لمر ختو وروسته د سهار لمانځه د ادا کولو او یا نه کولو، د مور او پلار د نافرمانۍ په وجه توبې ته اړتیا لرو. هو، له مور او پلار څخه د سرغړونې په خاطر توبې ته اړتیا لرو. په دې خاطر هم توبې ته اړتیا لرو چې د مور او پلار په مقابل کې په لوړ غږ او د لاسونو په غورځولو سره خبرې وکړو. آیا د ټولو کبیره ګناوې نه دي؟ او که تاسو ته صغیره ګناوې ښکاري؟ آیا د مور او پلار په وړاندې غوسه کېدل او بیا له خونې څخه په قهر وتل او په مور او پلار پسې په زوره د وره پورې کول کبیره ګناوې نه دي؟ پام ملګرو، پام، هسې نه چې دغه ګناوې درته کوچنۍ او وړې ښکاره شي. الله جل جلاله همدغه راز فرمایي: ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا. ژباړه: آیا په تاسو کې داسې څوک شته چې د خپل مړه ورور غوښې خوړل خوښ کړي؟ سورة الحجرات آیه نمبر 12. له دغه آیت نه ښکاري څوک چې د خپل بل مسلمان ورور غیبت کوي داسې مثال لري لکه د هغه غوښې چې په مړینې خوري. اوس د خپله له ځان سره په دې اړه فکر وکړه چې څنګه به د خپل مړه شوي ورور غوښې خوري، او بیا د هغو خلکو په اړه هم فکر وکړه
چې له خپلو ملګرو سره کینی او د خپلې مور او پلار غیبت کوي. نو مخکینی آیت ته په پام سره په دې اړه هم فکر وکړئ چې یو څوک به د خپلې مور او پلار غوښه څنګه خوري او په څه حالت کې به یې خوري. داسې واقعیتونه ډېر رامنځته کېږي او ټول یې په کبیره ګناهونو کې شمیرل کېږي. په دې توګه موږ هغه خلک یو چې ډېرې سترې ګناوې رانه کېږي. له همدې امله باید توبه وکړو. د توبې ترڅنګ باید دغه شان نورې ګناوې هم تشخیص کړو او په کلکه ترې مخ واړوو، خپل رب ته ترې پناه یوسو او د بښنې لپاره یې توبه وکاږو. بیا هم یو پوښتنه کوم، آیا د زنا او فحشا د مقدماتو په اړه مو څه نظر دی؟ د زنا او فحشا له مقدماتو څخه مې مقصد د سترګو زنا ده. هغه کسان چې د تلویزیوني چینلونو او انټرنیټي شبکو په لړ کې په تر ټولو فاسدو او ناروا شبکو پسې ګرځي، هغه پیدا کوي او بیا یې ګوري. آیا په دې اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا درته معلومه ده؟ هغه صلی الله علیه وسلم فرمایي والزنا العین النظر، یعنی د سترګو زنا لیدل دي. په دې توګه لیدل د فحشا پیل دی. د ناروا سایټونو او تلویزیوني چینلونو په کتلو سره تاسې د زنا دروازې وردربوئ، نو ځکه خو د زنا لومړنۍ دروازه همدغه لیدل او کتل دي. زه دا خبره در سره منم چې تاسو هغې زنا ته نه یاست رسېدلي چې الله جل جلاله حرامه کړې، خو دا خبره تاسې هم هیره نه کړئ چې په دې صورت کې تر یوې خطرناکې مرحلې پورې رسېدلي یاست، یعنې د کبیره ګناه تر دروازې پورې ورسېدلي یاستئ، او هغه همدغه د سترګو زنا ده چې ډېری ځوانان شپه او ورځ پرې اخته دي. آیا د ځوانو هلکانو او نجونو ترمنځ د دوستۍ رابطې چې زیاتره وخت لکه د یوه خاوند او مېرمنې ترمنځ د روابطو په بڼه غوره وي ستاسو له نظره کبیره ګناه نه ده؟ په انټرنیټ کې د نرانو او ښځو ترمنځ چټ کول او د داسې خبرو راکړه ورکړه چې په اورېدو یې تندی د شرم خوله نیسي او د ګناهونو باران له ځانه سره لري، ستاسو له نظره کبیره ګناه نه ده؟ آیا دا ټول توبې ته اړتیا نه لري؟ آیا تر اوسه پورې دې په زړه کې دا اراده راونه ټوکېده چې له دغه شان کبیره ګناهونو د حرام مال خوړلو د حجاب له نه کولو څخه باید ځان خلاص کړي؟ دغه شان کبیره ګناوې نورې هم ډېرې زیاتې دي چې هر د سالم عقل خاوند له خپل رب سره اخلاص لرونکی بنده یې باید وپېژني او ځان ترې وژغوري. خو د دې ترڅنګ د صغیره ګناهونو یو څو بېلګې راوړم، هغه چې هره شپه او ورځ یې ترسره کوو او توبې ته اړتیا لري. هغه ځوان چې د خپلو سترګو مهار یې پرانیستی پرېښی او په سړکونو او پارکونو کې ګرځي، په یوه ورځ کې به څومره ګناوې او بدۍ ترلاسه کوي. د هر سګرټ په څکولو سره به څومره ګناوې ورته رسي. هغه ښځې او نجونې چې ویښتان یې له حجاب نه راوتلي، ټول خلک یې ګوري خو دوی ورته هیڅ ارزښت نه ورکوي. د هر کس په لیدو سره به څومره ګناوې ورپسې لیکل کېږي. آیا په یوه شپه او ورځ کې د دغه شان ګناهونو شمېر به په زرګونو نه دی چې موږ یې باید په اړه توبه وکړو؟ له دومره زیاتو ګناهونو سره به د خپل رب په وړاندې څنګه ودرېږو؟ په خدای قسم زه ډارېږم که د یوې میاشتې دغه شان ګناوې سره راټولې کړو نو غرونه به ترې جوړ شي. هغه خویندې چې حجاب نه اغوندي، آیا کله یې هم له ځانه سره دا فکر کړی چې ویښتان یې لوڅ دي، خلک ورته ګوري او په دې توګه دواړه خواوې ښکارېږي؟ اوس تاسې خپله فکر وکړئ چې په یوه ورځ کې به څومره کسان د هغې ویښتانو ته ګوري او په یوه ورځ کې به څومره ګناوې ورته رسي. غیبت چې شپه او ورځ خلک او په ځانګړې توګه ښځې ورباندې لګیا دي، دروغ ویل، ورځنۍ بد اخلاقۍ، آیا دا ټولې توبې ته اړتیا لري او که نه؟ پر دغه کبیره او صغیره ګناهونو سربیره ځینې نور موارد هم شته چې له امله یې باید توبه وایستل شي. موږ له خپل رب جل جلاله څخه د غفلت په وجه توبې ته اړتیا لرو. موږ ولې باید پیدا شوي یو؟ دا یوه داسې پوښتنه ده چې تل یې له ځانونو سره باید تکرار کړو. موږ ولې پیدا شوي یو؟ د دې لپاره پیدا شوي یو چې خپل خدای جل جلاله وپېژنو. د ځمکې پر مخ د انسانانو شمېر 6.5 میلیارد انسانانو ته رسي. نو ای خدایه، په دغه 6.5 میلیارد انسانانو کې څومره کسان ته پېژنې؟ څومره یې ستا له یاد نه ناخبره دي؟ له بده مرغه په هغو کې په زرګونه کسان ګمراه او په میلیونونو نور به د الله جل جلاله له یاد نه بېخبره وي. که وپوښتل شي چا به د ځمکې پر مخ خدای لکه څنګه چې ښایي پېژندلی وي، چا به لکه څنګه چې ښایي هغسې یې عبادت کړی وي، چا به د هغه فرایض ادا کړي وي، چا به د هغه پر نعمتونو شکر ایستلی وي، د دغه شان کسانو شمېر به څومره وي؟ آیا د هغوی شمېر به 2 یا 3 میلیون تنو ته ورسېږي؟ له خدای نه غواړم چې شمېر یې زیات او نور هم زیات وي. خو پوښتنه مې دا ده چې آیا د خدای په وړاندې زموږ غفلت توبې ته اړتیا نه لري؟ موږ ته څوک روزي راکوي؟ چا موږ ته دومره پراخ نعمتونه په واک کې راکړي؟ آیا دغه بشریت به څوک وزغمي چې هره ورځ له خپل رب نه زرګونه ګامه لرې کېږي؟
په داسې حال کې چې رب جل جلاله ورسره مینه لري، هر ورځ ورته روزي ورکوي، خپل نعمتونه نه ترې دریغوي. آیا هغه زموږ خالق نه دی؟ آیا له هغه نه غفلت کول توبې ته اړتیا نه لري؟ په وروستي ځل چې د خدای له ویرې دې پر مخ اوښکې راغلې، هغه څه وخت و؟ یعنې له هغو نه څومره وخت تیر شوی؟ په وروستي ځل دی چې په پوره اخلاص د خدای په وړاندې سجده کېښوده، هغه څه وخت و؟ داسې کسان ډېر دي چې 80 کاله یې د خدای په وړاندې سجده ایښې وي، خو یوه سجده یې هم داسې نه ده چې حساب دې ورباندې وشي. دا هغه خلک دي چې په زړونو کې یې خشوع نشته او له خدای سره وصل نه دي. خپل سرونه په ځمکه ږدي او بیرته یې راپورته کوي، خو زړونه یې بل ځای وي. دا هغه خلک دي چې یو ځل یې هم د خدای په خاطر سجده نه ده کړې. ښه اوس ووایه، په وروستي ځل دی چې د خدای جل جلاله عظمت او جلال احساس کړ، هغه څه وخت و؟ په وروستي ځل دی چې له سترګو د خدای په خاطر اوښکې تویې شوې، هغه څه وخت و؟ اوس درته څرګنده شوه چې موږ څومره غفلت کړی او د خپل غفلت په وجه څومره توبې ته اړتیا لرو. موږ په هر حالت کې ګناه کوو. آیا زموږ تقدیر همداسې دی چې باید ګناه وکړو؟ دغه مسئله زموږ د پیدایښت سره ارتباط لري، خو د الله پاک پیژندل او له دې سره سره ګناهونه هم زموږ تقدیر دی. دا پروا نه کوي چې د قیامت په ورځ ګناهکار وي. اصلي ستونزه په دې کې ده چې په ورځ د قیامت به له خپل خالق سره مخ شي، خو د هغه په اړه به په هیڅ شي نه پوهیږي. دا خبره دومره مهمه نه ده چې د قیامت په ورځ د ګناهونو له ملامتونکي بار سره خپل رب ته ورشي. مهمه خبره دا ده چې خپل خالق ته ووایي: ای زما ربه، تا زه پیدا کړم خو ما ته ونه پیژندې. له همدې امله ملګرو، غافل انسان تر ګناهکار بنده نه ډیر بد دی. ما مخکې هم همدغه ټکي ته اشاره وکړه او بیا یې هم تکراروم. داسې نران او ښځې ډیر دي چې په ډیره ښه توګه تربیه شوي، هغوی ګناوې نه کوي، خو د خدای جل جلاله له یاد نه غافل دي. د ژوند په ګردابونو کې ایثار دي. هغوی حرام کارونه نه کوي، خو شپه او ورځ په داسې کارونو بوخت دي چې د خدای یاد پکې نشته، لکه کور، اولادونه، د خاوند مینه او داسې نور. دا کارونه یو هم بد نه دي، خو پوښتنه دا ده چې ای وروڼه او خویندو، د الله جل جلاله ستاسو په ژوند کې څه ځای لري؟ تاسو د خپل خدای جل جلاله له یاد نه غافل یاستئ. له همدې امله ستاسو وضعیت د یوه ګناهکار له وضعیت نه ډیر بد دی. خو ولې؟ دا ځکه چې ګناهکار سړی به یوه ورځ خپل خدای ته سر په سجده کښېږدي، له خپلو ګناهونو څخه به ستړی او پښیمانه شي او هغه به پرېږدي. خو یو غافل انسان هیڅکله هم د خپل غفلت څخه نه ستړی کېږي، د مرګ تر ورځې پورې په همدې حالت کې پاتې کېږي، ځکه چې غافل انسان له خپل غفلت نه هم ناخبره وي او په همدې ناخبرۍ کې یوه ورځ د مرګ له سلګیو سره مخ شي. له همدې امله شیطان هم یو غافل انسان ګناهونو ته نه هڅوي، ځکه شیطان غواړي چې هغه همداسې په غفلت کې وساتي، او دا هم په دې خاطر که یو غافل انسان ګناه وکړي نو ښایي چې له خپل غفلت نه راویښ شي. نو آیا په دې ټولو صورتونو کې توبې ته اړتیا نشته؟ زه چې په توبه باندې ټینګار کوم او د ایمان د هرې درجې خاوند ته په توبه باندې سپارښتنه کوم، له همدې امله یې کوم چې ډېر داسې موارد شته چې زیاتره وخت زموږ ورته پام نه وي، خو په کلکه توبې ته اړتیا لري. نو ځکه باید په هر حالت کې توبه هېره نه کړو. که خپلې خبرې لږ سره راټولې کړم، نو د لاندې مواردو په اړه باید توبه وکړو. د کبیره ګناهونو په خاطر باید توبه وکړو، د صغیره ګناهونو په خاطر باید توبه وکړو، د غفلت په خاطر باید توبه وکړو، د هغه نعمتونو په خاطر چې الله جل جلاله موږ ته راکړي او موږ یې شکر نه دی ادا کړی، په اړه یې باید توبه وکړو. لږ ځان ته پام وکړئ، خپل سترګو ته وګورئ او ترې وپوښتئ: ای زما سترګو، څه شي د دې لامل شول چې په تاسو کې د لیدلو توان پیدا شو؟ آیا دا خبره د انسان په عقل سره جوړېدلی شي چې د ښځې په رحم کې د نارینه له څو څاڅکي مني څخه د 2 سترګې چې لیدل کوي، 2 غوږونه چې اورېدل کوي، ژبه چې خبرې ورباندې کېږي، عقل چې تعقل ورباندې کېږي، زړه چې احساس ورباندې کېږي، پښې چې تګ ورباندې کېږي او اراده چې د خوځښت لامل کېږي او داسې نور یوازې له څو څاڅکو مني څخه را پیدا شي؟ آیا دا ټول څنګه پیدا کېږي؟ له دې پرته بل ځواب لرئ چې دا یوازې د الله جل جلاله خلقت دی او تاسو الله پاک جل جلاله پیدا کړی یاست؟ نو بیا د دومره پریمانه نعمتونو شکر څه شو؟ آیا تاسو کومه ورځ په دغه نه پیدا کېدونکو نعمتونو باندې شکر ایستلی؟ الله جل جلاله زړه پیدا کړ او هغه ته حکم کړ چې له خپل خالق سره مینه ولري، خو کله چې زړه پیدا شي، په ښه او بد پوه شي، هوښیار شي، د مینې تر حده ورسیږي، نو بیا د خپل خالق په ځای د هغه له مخلوقاتو سره مینه کوي او هغه خالق هیر کړي چې زړه یې پیدا کړی دی. کله چې عقل په دې وپوهیږي چې خدای جل جلاله پیدا کړی او د خدای خلقت دی،
هغه جل جلاله ورته د پوهې توان ورکړی، نو کوم داسې عقل شته چې ځان ته په خطاب کې وایي ای عقله په ځان پوه شه او ځان وپوهوه، ته الله جل جلاله پیدا کړی یې، د پوهې او درک توان یې درکړی او دا ټولې ځانګړنې یې په دې خاطر درکړي چې د هغه جل جلاله په اړه فکر وکړي او هیر یې نه کړي. خو نه، زموږ عقلونه چې د پوهې تر کچې ورسي بیا داسې نه وایي، بلکې د خپل رب جل جلاله د شکر اداینې پر ځای وایي نه خدایه زه په جومات کې لمونځ نه کوم، زه حرام مال خورم، زه حجاب نه اغوندم، زه له مور او پلار نه سرغړونه کوم، زه په هر څه کې آزاد یم. دا او دې ته ورته ډېرې داسې خبرې پلانوي چې هغه یې د خلقت له موخې سره په ټکر کې دی. نو آیا موږ توبې ته اړتیا نه لرو؟ وروستۍ مسئله چې زه په دې برخه کې په اړه بحث کول اړین بولم هغه یوه ډېره ستونزمنه او سخته مسئله ده. هو په خدای قسم چې وروستۍ مسئله ډېره سخته او د توبې وړ ده. هغه دا چې تاسو د هغو ګناهونو په اړه توبه کړې ده چې پخوا مو ترسره کړي دي او وروسته مو پرې ایښي دي. آیا هغه هم توبې ته اړتیا لري او که نه؟ د بېلګې په توګه کله چې تاسو 14 او یا 15 کلن وئ نو ګناوې به مو کولې، خو کله چې لویان شوئ نو هغه ګناهونه مو پرېښودل، او یا لکه د اوسنۍ زمانې په عبارت هغه د ماشومتوب کارونه مو پرېښودل، خو هغه مو یوازې په دې خاطر پرېښودل چې اوس لویان شوي یاست او هغه کارونه له تاسو سره نه ښایي. نو څرګنده خبره ده چې تاسو ګناوې وکړئ خو توبه مو ورباندې ونه کړه، یعنې توبه د دې لامل نه شوه چې تاسو هغه کار پرېږدئ، بلکې ستاسو له شان سره د هغو ګناهونو د نه برابرېدو په وجه مو هغه پرېښودې. نو په دې صورت کې بیا هم شیطان له یوې ګناه څخه بلې ته انتقال کړي یاست. یا لکه هغه ځوانان چې په 20 کلنۍ کې یې له مور او پلار څخه سرغړونه کول، خو په 30 کلنۍ کې یې له دغه کار څخه لاس واخیست. نو آیا د دغه کړې او بیا پرېښودل شوې ګناه په اړه باید توبه وایستل شي او که نه؟ هغه ګناوې به ورته بښل شوې وي او که نه؟ نه، هیڅکله هم نه. زه دا خبره در سره منم چې تاسو به وروسته هغه ګناوې پرې ایښې وي چې په ماشومتوب او یا زلمیتوب کې به مو کولې، خو پر هغو مو توبه نه ده ایستلې. نو ځکه خو ویلی شو چې ګناوې لا هم نه دي بښل شوې. دا ډېره مهمه خبره ده چې ښایي ډېر خلک به له خپلو دغسې ګناهونو څخه غافل وي. خلک په دې خبره نه پوهیږي. عزیزانو، ګناه یوازې په پرېښودلو نه بښل کیږي، یوازې هغه وخت بښل کیږي چې توبه ورباندې وسي، پښیماني ورباندې وښیي، د خدای جل جلاله نه یې په اړه بښنه وغواړو. په دې توګه هغه کسان چې له ناروغیو نه د ویرې یا نکاح او یا هم په خپل ژوند کې د بدلون راوستلو په خاطر له زنا لاس واخلي، د هغه ګناوې به له توبې پرته په خپله وبښلی شي؟ نه، له توبې پرته هیڅکله هم نشي بښل کېدلی. فکر وکړئ، ښه ځیر شئ، دغسې موارد څومره ډېر او زیات دي چې هغه بښنې او توبې ته اړتیا لري. هغه کس چې په نشه یي توکو روږدی وي خو وروسته د هغو په ضررونو باندې پوه شي او د خپل وضعیت او د حالت د ښه کېدو په خاطر له نشې نه لاس واخلي، نو دې ته هیڅکله هم توبه نشو ویلی، ځکه هغه یوازې نشه یي توکي د خپل وضعیت د ښه کېدو په خاطر پرې ایښی دي او په کړې ګناه یې توبه نه ده کړې. که پوښتم چې ولې یې نشه یي توکي پرې ایښي دي، نو ښایي ډېر خلک ووایي چې ډېر ستر نارینتوب او نارولۍ یې وکړه او د خپلو راتلونکي په اړه یې فکر وکړ. نو تاسو څه فکر کوئ؟ په دې نیت به د هغه مخکینی ګناه وبښل شي؟ نه، هیڅکله هم نه، ځکه چې هغه له ګناه څخه توبه نه ده کړې، بلکې هغه یې پرې ایښې ده. تاسو له ځانه سره فکر وکړئ، که یو څوک د قیامت په ورځ د الله جل جلاله په وړاندې حاضر شي او د هغو ګناهونو په اړه ورسره حساب پیل شي چې 10 کاله یې په دنیا کې ترسره کړي وي خو وروسته یې پرې ایښې وي، الله پاک به څنګه معامله ورسره وکړي؟ شاید بنده خپل الله جل جلاله ته ووایي ما دغه ګناوې وکړې خو وروسته مې پرېښودې او هیرې مې کړې. نو په یوازې پرېښودلو او هیرولو به هغه ګناوې بښل شوې وي چې یو چا کړي او بیا ورپسې لیکل شوي وي؟ نه، هغه ګناوې به یوازې هغه وخت بښل شوي وای چې بنده ورباندې توبه کړې وای. الله جل جلاله یې په اړه فرمایي احصاه الله ونسوه، ژباړه دوی هیر کړي دي خو الله د دوی ټول عملونه شمیرلي خوندي ساتلي دي. سورة المجادله آیه نمبر 6. همدغه راز الله جل جلاله فرمایي ووضع الكتاب فترى المجرمین مشفقین مما فيه، ژباړه او اولنامه به یې مخې ته کېښودل شي، په هغه وخت کې به ته ورته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شویو چارو نه ویریدونکي وي. سورة الکهف آیه نمبر 49. او دغه لاندې آیت په داسې حال کې له ځان سره تصور کړه چې قیامت را رسېدلی
ژباړه او عملنامې به یې مخې ته کېښودل شي. په هغه وخت کې به ته ورته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شویو چارو نه ویرېدونکي وي او وایي به چې های زموږ بده بخته، دا څنګه کتاب دی چې زموږ هیڅ وړوکی او غټ حرکت ترې نه دی پاتې شوی چې په ده کې لیکل شوي نه وي. هر څه چې هغوی کړي وي هغه ټول به د خپلو سترګو په وړاندې وویني او ستا رب به په هیڅ چا یو بد سری ظلم ونه کړي. سورة الکهف آیه نمبر 49. او ژباړم: هغه ورځ راتلونکې ده چې هر نفس د خپلو کړو میوه حاضره ومومي، که یې ښه کړي وي او که بد. په هغه ورځ به انسان دا هیله څرګنده کړي چې کاشکې د هغه او د بدو عملونو ترمنځ یې ډېره فاصله وای. الله تاسو له خپله ځانه ویروي. سورة آل عمران آیه نمبر 10. عزیزانو، توبه وکړئ. توبه ډېر اسانه کار دی. توبه یوه ډېره ستره خزانه ده. توبه د هغه ګناهونو د بښنې لپاره چې مخکې مو کړي دي، وروسته مو پرې ایښي دي او بیا مو هېرې کړي دي. ډېره ساده او اسانه طریقه ده. توبه هغه له منځه وړي. له هغو ګناهونو څخه توبه وکړئ. دا حرامه ده چې د هغو ګناهونو په شتون کې د خپل رب په وړاندې ودرېږئ او په وجه یې در سره حساب وشي. همدا اوس پاڅېږئ، توبه وکړه او له تېرو ګناهونو څخه ځان بېغمه کړه. سفیان ثوري د تابعینو له ډلې څخه یو ستر تابعي، د صحابه په لاس روزل شوی او کلک مسلمان وایي: یوه ورځ له ځان سره کېناستم چې خپلې ګناوې وشمېرم. د سفیان ثوري خبرې به یوازې همدلته پرېږدم. په تاسو کې داسې څوک شته چې کومه ورځ له خپل ځان سره کېناستلی وي او له ځان سره یې د خپلو ګناهونو حساب کړی وي؟ په هر صورت سفیان ثوري ځان ته په خطاب کې وایي: ای سفیانه، ته به د الله جل جلاله حضور ته ورځې او د یوې ګناه حساب به در سره کېږي. ته به د خپل رب په وړاندې درېږې او د یوې ګناه ځواب به وایې. عزیزانو، د سفیان ثوري غوندې یو لوی انسان او مخکښ تابعي چې له ځانه سره کینې او له ځانه سره خپلې ګناوې شمېري، نو که پر ځای یې ته خپلې ګناوې وشمېرې نو څومره به وشي؟ سفیان ثوري تر حساب وروسته له ځانه سره وویل: ای سفیانه، دا یوازې هغه ګناوې دي چې درته په یاد دي. هغه چې الله جل جلاله درپسې لیکلي او تا هېرې کړي دي، هغه به څومره وي؟ سفیان ثوري بیا ځان ته په خطاب کې وویل: توبه وکړه. مخکې له دې چې د الله جل جلاله حضور ته ورشې نو توبه وکړه. هغه وایي: له ځانه سره کېناستم او د خپل ژوند ټول کلونه مې یو په یاد راوست چې سفیان ثوري په هغې تقوا او پرهیزګارۍ کې له ځانه سره حساب کاوه او په اړه یې توبه غوښته. نو موږ خو باید توبه وکړو او په ډېرو مواردو کې توبه وکړو. خو دغسې عمري توبه څنګه باید ادا کړو؟ اسانه خبره ده. لومړی د بلوغ لومړني کلونه در یاد کړئ او د هغو کلونو په اړه توبه وکړئ چې تاسو لا کوچنیان وئ. ورپسې له بلوغ نه وروسته کلونه په ترتیب سره در یاد کړئ او په هغو کې رامنځته شوې پیښې در یاد کړئ او بیا په دې اړه فکر وکړئ چې په دغو کلونو کې په کړیو ګناهونو مو توبه کړې او که نه. آیا په هغو ګناهونو چې هېرې کړي مو دي توبه مو ورباندې کړې او که نه؟ آیا پر فلانۍ ګناه مو توبه ایستې او که نه؟ سفیان ثوري وایي: له ځان سره مې همدغه شان محاسبه وکړه، خو کله چې له محاسبې نه راخلاص شوم آرام او هوسا شوم. ورونو، ښایي اوس به درته څرګنده شوي وي چې په کومو شیانو باید توبه وکړو. آیا تاسو د خپلو وجودونو دننه د توبې اړتیا حس کړه او که نه؟ د خپلو ګناهونو په لویوالي پوه شوئ او که نه؟ آیا په خپلو لویو ګناهونو او کوچنیو ګناهونو، غفلتونو، د نعمتونو په ناشکرۍ کړیو او هېرو کړیو ګناهونو او ګڼو نورو ګناهونو باندې پوه شوئ او که نه؟ دا مسئله ډېره مهمه او د پام وړ ده چې باید ورباندې ځانونه وپوهوو. دا خو د مسئلې یو اړخ و چې موږ باید په هر حالت کې له ځان سره محاسبه وکړو، له ځانه پوښتنه وکړو او کړیو، هېرو کړیو، لویو او کوچنیو او داسې نورو ګناهونو په اړه باید بښنه وغواړو. د مسئلې بل اړخ دا دی چې راځئ د توبې پر وخت د الله جل جلاله رحمت او مهربانۍ ته ځیر شو.